وی دو دیش کالم می زاتوب کلی دی او دو سال ویختانی می غولی دی او ته ولداد رحمت الله تا وای ها چه ما غلا نده کلی نو دا سلی چه پتا باندی که وی ولکی چه تا دیران نا دو چرگی پتی که نو سده که او خوشی الا واقعا نصر آقا کنا دی آقا دینه لاس پا ماش تا پر آقلو آقید و ما تستن کلوالا نو زبت آسلی سکون سره پا آرام پیوتم کنا Gusta, gusta, dugda, dugda, ta dum, gusta, dugda, bit, dak, dak, ditar, dida, bit, dang, gusta, dug, dit, dang, dug, kur, that's a vehicle. Bismillah, Rahman, Rahim, Assalamu alaikum. Nohar, Kivalari, Maji, Zude Malgiri, Ravuhtema. The Musaradir, Wahmakira, Betakereva, Magicala, the D, the superstars of Masarola, the Wakif Shasevo. دا به اسماعیل شاهد باندې دومره ډیر مهین دی کنه چې د اسماعیل شاهد غ روح کردارونه د اسماعیل شاهد غ ټول خوونه د اسماعیل شاهد غ هر سر روح په ځان کې چولې دي زه به د دسره پروګرام کومه دی به د اسماعیل شاهد پیروډیس کې مونږ ته او بیا په اخر کې یو میسج ور کومه د ټول ناول زه واقف شاه صاحب ته په خپل پروګرام کې هر کله جی بالکل ډیر مننه وعلیکم السلام تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو دلته رالی او مونږ دا پروګرام ریکارډ کوي جی او بل جی چې دا زه چا دغه کوم کنه جی دا پیروډینو دا چې زه سمره خبرې مکم کنه جی دغه باره کې نو دا کم دي زګه چې هغه پرایډ او پرفارمنس دی او یو لیجنډ دی جی وداکار دی او د بچپن نه جی بس دغه ډرامې مونږ کتی چې هغه کومه پیله ډرامه تیر په هیر دغه نه مونږ رواني نو بس چې هغه به کم کردار کول هغه به مونږ ځان سری جذب کول ځان کې جی او زه یو تاسو کوم کنه په دې اسماعیل شاهد باندې ډیر زیات مینه او جی بس دا خو مینتوب دغه ده کنه جی دا وګوري چې دا زه سوس کوم لګیای ما نو دا دې مینتوب غا اثرات دې کنه وګوري چې مونږ کې غا اثرات راچولې دي نو دې اسماعیل شاهد سه مونږ ډیر مشکور یو جی نو زما خو اسماعیل شاهد په میم زرما کریکٹر کې سم ډیر خوخته دا میم زرما ډرامه چې موږ په لوکوالي کته نو ما به دا میم زرما دا پیروډیز مې میکریز به مام کول خو ما نه شو کولې نړم به شروع به دا غې نه کو خجی نو هغه دا سي چلو چې هغه به مازغه مې کار نه کوي څنګه کار ته وچې سنوم خېل او خپل هغه نوم اتواله نن تک هم نه غلې او ماشاءاللہ دا خو جی جی بس کردار به وشو میم زرما کې نو بار به مونږ راو چې کرکټ مو وکولو بال आवाज مو ورکولو اوم دی کرکټر کې مو आवाज ورکولو واغه ته بال راو لک انا دا لمه خدای نیک وخت د دوه انزر ان جوړ هغه ته دا پته شته چې اسماعیل شاهد ټوم په دې خور ژوند کې او جی هغه سره چې مونږ ملاقات شو کنه جی بس نو هغه د ملګری ورته ویل چې ټلیفون ور مونږ دمره ما همت نشو کولې جی چې ما عمران صاحب دوي چې ما یې عمران صاحب دا غزو ته وګم سنه چې غوسه شي بي نو درا دوي نه را دا غوسه کې دوه ډیر ښه انسان دی اسماعیل شاهد دی سر پهل ملو شو نو هغه بختای کیو او دی ټلیفون چرالو دی په چټای کال تن رالو کار نه نو ما ته وی هغه سره پا دی انداز کې لاګیا شه وی سم نه وي نو بیا دی هغه سو کریکټر چې هغه مو ته پا موبایل کې وي نو هغه یې ډیر زبردست نه جی او نو بالکل جگہ څنګه وی چې خسړی دی نو بالکل چې واقعي هغه ډیر خسړی دی او خس اداکار دی لیجنډ دی جی بالکل گیٹ اپ بجو دی اچھی او زبد دوی حق ادا کوم خو عمران بھائی دا اداکار مو په شمره وخت کې جوړ کړی دی یار جی تقریبا س زوام چې دا خو 2009 خبر جوړ دی هغه کریکٹر یې کوي کنا اور تقریبا 2014 نه دس چکم دینو د مازان سره کوټیم کې اور ما بته داسې لګ لګ مونږ ډبینګ کول انډیا فلمونو باندې نو بیا د تمه دي کې مونږ خپل کار سٹارټ کوو بیا به موږ یو درې منټه خپل دی او کلیپ اور چولو
د بدا کریکٹر کول دا بو مونکول خو چونکه تقریبا 2014 نه 2018 پورې مونږه میدان کار غشتره خو چونکه مونږ فیسبوک باندې چینل مینل منو نو خې ویډیو غانې لاړی وی خه کافی په ملیون باندې چلی دی لو خاص کر دا اسماعیل شهاب دا کریکٹر شی به کولو نو بیا پس ته غوس مونږ ته ډیرو کسان ویرا تاسو په پیسو کمزوري سو وجه جاسي کارن سٹارټ وای مې راځي وخت راشي سٹارټ وکړو نو اوس تقریبا یو میاشت کېږي چې د ما خپل چینل کولاو کړی دی هغه نوم دی اسماعیل شهاب پارت 2 دا دی مونږ یوټیوب چینل دی او په دې نوم باندې اسماعیل شهاب پارت 2 دی فیسبوک پیج هم دی پی او دی ټیک ټاک ریډیم دی دی مونږه لک جی د دوی بګټ اپ اچھی د مختلف کردارونو باغې کې به سره غپ لګو غلط کار کوي کنه ګوډه ما نه به تاسو کې ګټ اپ ګوډه دغه د میم ځل ما کې داد مکو کنه نو زه به تاسو ته خې دی ان شاء الله مې نوال زوم شبیر بونیا ګوډه دا څه چل دی کنه چې زه به دی کې ول دی کې لازم او تاسو سره دا کردار کوم خ کنه او زه به دی میم ځل ما ګټ اپ مو چوم زه به تاسو سره به کې کار کوم خ او دا سی ونی تاسو غو دی لنه غي تاسو ته مونږ مين نه دمو کو او خدمت مون کو نو دینه مطلب څه شو ورجو په راځي جی ولنه راځي جی رالې په کریکٹر کې رالې او وښو کو یا کریکٹر کې رالې مو خو کور می خوش خوش یا پروت ته کنه نو ګور سره چې کور ته راځي او دې اورو مور نشته نو ماته اوس الو اس او په او چې بار از او په ټول اورز می سار وی په ستې غاړي قربان نه دا غاړي نو سترست عمان هغه مات خصو چې او الو اجي ایشان نه دي اس الو مات دی خوند راکتی نه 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 مات پتا ده نرس تلا سلوا خوند درکی دلا نه کنه نرس کو چې کله زا اسپتال کیو منو از آلمان ډاکټران برات دل ان توې غویان ته بيستن وال او خو چې کله باغ نس هغه کنه دی هغه دی نه لاس په ماش تا پرغلو هغه کو ماتس ان کله وایا نو زبد اسی سکون سره آرام پریوتم کنه زامنو دیوتن پری دی نرستا نه کنه اغی یدی اغی ویچی تا بل وادمو پلار نکی او نمبر خودی مون ده مون غر غر سریشو او پلار موارو دی وادن نوم ناخلی او سم پا خیراتونو که خدیری اوری جی خوری او جی خیرات خوچی اعلان لا کیږي ما ځان رسول ای او دی پیل نه پکټ کې ناس ما دا اوس بل کردار دی او جی دا بل کردار دی دا برنګ پرنګ کې اسماعیل شهاب صاحب کولو وی دوه دې ښکاله مې زاتوب کړل دي او دوه سل وختانې مې غوړل دي او ته هولداز رحمت الله ته وای چې ما غلا نه دکلی نو دا سړی چې پتا باندې کوي ول کوي چې تا دې دیلان نه دوه چرګي پټ کې نو صدقې دا راته ووایه که نه ګوره مونږ سره به ډېر انټرپینت نه کوي کنه په دې غوږ به دنه داسې یو زبردست سینګ وباسم چې ټوله ورځ به پکې بنګا خېږي ښه کنه او ماشاءالله اسماعیل شهاب صاحب نور کردارونه په یو ډرامه کې هغه افسری کته شو کته او جی بالکل هغه افسری او د خزنه لګ داسې لګ ډیر خدا سي جی بس سکرین ته مخامخ کنه خزنه ډیر خلک داسې دي چې هغه ته یریږي نو سوک ال وی او سوک نه وی کنه جی نو هغه صدا سی وو چې نو د خدای نه وخت فلاران د تارنګونه نو د کور نه خو لس منټه شل چروته مو ستا دولس رنګونه فکر بیا راغل نو د خدای مسلمانې لخو سړی په باران پیدا کړه نن کور ته بولې نه درځم خپل کور مې دی او ته خو دا ګوره دومره ښه ښځې نو کور دم کیسه ته راکې نو بس فرمایش دی وایې زه به تا پوه یم او که نه د مکه په سامان باندې سکې مکه خو ګرمي ده کنه یاره نو بلا بدن نه نه بلا نه جی نو مې تا خو خپل حسن دمره دی نو ته په مکه سکې بس او انشاءالله او اسماعیل شهاب صاحب خو په خوله باندې ډول مو هو کنه او جی دا سه به ډول والو ایته ګوشتا ګوشتان دګ دا دوی تا دوی ګوشتا ګوشتا بیت دا
duck, duck, did tar, did the big bang, dung, duck, did dung, duck, that's a vehicle. MashaAllah, Bilkul Dashi Mesusum like a Ramahitajola. Bas Jidaho, the other Kineda, Tasu Cherda, Munchirda, Kanaji, Daho de Agara Kirda Runedi, Chimote Payoseku. انشاءاللہ پروگرام خو ختمو گنا خو پا دی ممزرما سٹائل کی بیو دی عوامو دا سم میسج ورکوے دارات لگ پا ممزرما سٹائل کی ورکوے صحیح جی دا عوام تم دا میسج دی کنا انچی بس یو موٹی شون کنا جی تا کچ شو کنا نو دیر خون بو گیا ار طرف تا دا کم آلات روان دی نیوبل ندی جدا که دو دا غروان دی نو دا سی کار پا کار دیش مونخ پلو که طول یو شو او چی مضبوط شو کنه داو گورا دا کم حالات دی کم دا غدی نو او جی ام بلا خبر دار کنه اچی مون دا چینل نده اسمه شهید پار تو دا گورا سسکرایب که Like work, share work, خسته خسته کمنٹس پہ ہو کے چدا دا بڑا او دا بڑا دوبارہ زوان چھے او دا حوالدار نرے ان چیزے گوڑے دے حوالدار این ببرا لاشی اسے چوکی او او مرا دا ڈی پی او آس سی چھے خوچے کم ببرا لین دین نجا غیت او رسی استاسو کمنٹس او لائک او شیرنگ پکار دے سسکرائب ہم کوئی گوڑے ایر نکے یو پروگرام موقع تو جی د خوشاله خبر دار جی په دې خاوره یو لیجنډ اکټر دی اسماعیل شاهد صاحب دا غو دومره لوی فین فالوینګ دی الله دې ژوند دی لري او بیا دا انسان واقف شاه صاحب چې دی په دومره مین دی چې دا غو ټول ژوند او غروه په ځان کې شامل کړل نو زه په اخیره کې دا دعا کوم چې الله دې دوی له ژوند ورکړي الله دې دوی په ژوند کې صلاحیتونو کې برکت واچي دا اسماعیل شاهد پارت 2 د دوی په یوټیوب باندې هم دی په فیسبوک هم دی او په ټیک ټاک هم دی تاسو دې سیو کې کنه چې دا اسماعیل شاهد دیم خدای سن کې دام اسماعیل شاهد دی د سپورټ دا دی کنه چې دا چینل سبسکرایب کې دی فالو کې او دل اپریسیشن ورکې ډیر مننه نه